احترامات سلامونه او نیک هیلې تر ورځو ته هغه څه چې تاسو سره شریکوو یوه خبره یادوري ضروري وګڼو چې مشاعره به د دستاربندۍ او د سیاست دواړو نه وباسو نو یو چا راته ویل چې زه بیا مړ دې شم په هله چې وګورم یو ځلې شملې کابله د نه ارمان یې یوړ هر اوربل شملې دی هغه ژړې اوس نشته خو کابل شملې دی نارې درته وهمه له کابله که یې اورې تر مور بې کمه نه یې زما ژبې زما خاورې تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه کوڼ دې شم ړوند دې شم ګونګی دې شمه شل دې شمه سترګې به یې وسو چې څوک دې خط و خال لنګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي سترګې به یې وباسو چې څوک یې خط و خال لنګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي د برټانیانو باختریانو مکرمې خاورې زمون کفن او اغوستن یې محترمې خاورې زما د مور په شانتې خاورې اسویلي دې واخلم درته دې وسوځم ایره دې شم لوګي دې واخلم د شمشیرزنو د تورزنو سر ته بیا کښېمنې بیا بورمشې د زمونو سر ته بیا کښېمنې هی اصیل اشرافو پولساتیا غټ ګونډۍ زویه تر دا غلبیل سینې دې زار شمه ګېډۍ زویه لکه د ستوري ځلېدې لکه وده چې مړ وي مړ دې شم مړ داسې د مړ شم لکه ته چې مړ وي موږ هغه څوک یو چې په سرونو مو ورنګېدو موږ هغه خلک یو چې وجنګېدو داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه دي داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته چې موږ به بایللی نه وي ګواښي د هغه څوک چې کم تر کم په خېټه موړ وي د جګړې هغه څوک ویرېږي چې وطن یې جوړ وي هی 20 کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره 20 کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره پرنګ ترې لاړو نو زړه چاو دی ویل خو ډېر سخت دی یوسفزی صاحب پرنګ ترې لاړو نو زړه چاو دی ویل خو ډېر سخت دی د ډوډۍ جنګ د ازادۍ تر جنګه ډېر سخت دی د تېښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته د تېښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته د تاریخ سیال مې بیا د سپکې په پوره کې نشته که دا ګل شوی نو بیا په کار او سخن تک وهي خو د غلیم د تېښتې داغ مې پر غمل تک وهي بې تعلیمه بې هنره خرشه او پرشه ژوندانه دی وخوره وسکه ډکه او تش شه ژوند د سر او مال پر دین قربانول دی ژوند د وږو مړول لوڅ پټول دی ژوند پومبل دی په نیزو کې د ککرې ژوند وهل دی د قارون سره ډغرې ژوند شیرشاه دی ژوند غوري دی ژوند ابدال دی شاه حسین دی شاه اشرف دی ژوند سیدان دی ابا خان دی ملتان خان دی ژوند خوشحال دی رامداد خان عمرا خان دی سید جمال دی اول ګل دی عطا ګل دی ژوند کشمیر دی ژوند منصور برجان سنگین دی ژوند نصیر دی هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم که ما ویلې چې پښتون مسلمان شوی یم البته دا بیتونه شیخ نورالدین هغه ته ډالۍ دي هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم که ما ویلې چې پښتون مسلمان شوی یم زه بیا حیوان یم په څلورې نه په دوو روان یم په پښو به نه یم روان زه بیا په لاسو روان یم زه دا منم چې هم پښتون او هم افغان پاتې یم
خو له عدمه تر دې دمه مسلمان پاتې یم زه او زما اهل و عیال دې ترې بار بار قربان شي د محمد تر دین دي مور او زما پلار او زما اهل و عیال دې ترې بار بار قربان شي د محمد تر دین دي مور او زما پلار قربان شي دا اړوی ما په بل مخ سټه په سټه ښه ده مسلماني بیلوڅوی ما داسې پټه ښه ده اوس تر پخوا راکامه شوې ده الله دې خیر کړي مسلماني اوس شکل شوې ده الله دې خیر کړي اوس تر پخوا راکامه شوې ده الله دې خیر کړي مسلماني اوس شکل شوې ده الله دې خیر کړي هغه ویلې چې تر عمره دې اعتبار خراب شو خو چې په پیر دې سویری وکړو نو کار خراب شو هغه ویلې چې تر عمره دې اعتبار خراب شو خو چې په پیر دې سویری وکړو نو کار خراب شو چې سویری نه لري خلقا ستوري امر کېدی شي دا مرتبه بلا تشبیه د پیغمبر کېدی شي د پیړو راسي له شودو سره وبګډېږي مونږ په هر یو خبر خو سترګې نه پټېږي څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی دې ځان مې راته وویل د ځان غم وکړه نور بس دی له خپل ځان نه ورپټ شم لکه شمع ویلې کېږم باور کړه کابله چې اوس هم پرکړم څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی دې ځان مې راته وویل د ځان غم وکړه نور بس دی له خپل ځان نه ورپټ شم لکه شمع ویلې کېږم باور وکړه کابله چې اوس هم پرکړل کېږم د خپل سویرې ته وایم چې مه راپسې ځله چې اوس هم باوري نه شم کابله نو بیا کله د خپل سویرې ته وایم چې مه راپسې ځله چې اوس هم باوري نه شم کابله نو بیا کله لکه کابل سوری سوری که پر دا زړه نه ومه که په کمبله کې عمر هغه به زه نه ومه لکه کابل سوری سوری که پر دا زړه نه ومه که په کمبله کې عمر هغه به زه نه ومه که وین لرلی وم نه هر څوک دې راځي لورې ته 2 متره زیاره د تیرې په سر داخل لورې ته زما کابل خوښ دی خو دوی مې له کابله خوښ دي زما دا پټ مسلمانان د زړه له تله خوښ دي یو په خپل علامه اقبال پټ مسلمان مړ شو بل لوی افغان لوی سید جمال پټ مسلمان مړ شو د وخت ثالث عبدالرحمن درته یو وخت ښایم پټ امپراتور پټ مسلمان درته یو وخت ښایم چا په غزل چا په لنډیو باندې ولیکل شي چا په غزل چا په لنډیو باندې ولیکل شي تاریخ د ځینو پر تندیو باندې ولیکل شي که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند په دې کافیه باندې نور نه غږېږم زه په تعلیم او تربیه باندې نور نه غږېږم د موسیقۍ او وطنونو دود پر ځای پرېږدئ مکتب بیرغ و د ملي سرود پر ځای پرېږدئ سبا به یې ومنئ سبا به یې ومنئ سبا به یې ومنئ حضور به مو په لاس کې نه وي بلې ورکړه سبا به یې ومنئ حضور به مو په لاس کې نه وي تنبل به وي در سره شور به مو په لاس کې نه وي که مو پرېدا پروړه غوبل کړه له ما پزه پرېږئ بې له کابله که مو شل کړه له ما پزه پرېږئ که مو پرېدا پروړه غوبل کړه له ما پزه پرېږئ بې له کابله که مو شل کړه له ما پزه پرېږئ د خپل سره خیر غواړمه بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه سره خیر غواړمه بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه ښه مومندۍ لونګۍ په سر کا قلندر کښېنه مومندۍ لونګۍ په سر کا قلندر کښېنه د خپل بیرغ تر سیوري لاندې لکه نر کښېنه مرګ په پوره دی یو ثانیه به پکې نور رانشي مرګ په پوره دی یو ثانیه به پکې نور رانشي هغه متل دی د کور شپه به مو په کور رانشي ممکنه نه ده چې په شا دې څوک غر وګرځوي خو د تاریخ د ژرندې څرخ به مو سر وګرځوي لویه جرګه راوغواړئ یو پلټنه وکړئ که حکومت کوئ له خلکو نه پوښتنه وکړئ ممکنه نه ده چې په شا دې څوک غر وګرځوي خو د تاریخ د ژرندې څرخ به مو سر وګرځوي لویه جرګه راوغواړئ یو پلټنه وکړئ که حکومت کوئ له خلکو نه پوښتنه وکړئ تر شا لښکر نه ګرځوي
خو له خپل ځان ډېر وي باز که دښمن دی خو د باز هم دښمنان ډېر وي شپون که رمه ساتي خو ځان هم په رمو ساتي شپون که رمه ساتي خو ځان هم په رمو ساتي دی کې لیوان ګډ دي رمه دې له هغو ساتي دا عجب نه ده چې د ویښې مور نه غلا کېږي دا ناول و نه آخر داسې په باک بیا کېږي بس د زړه صبر درته غواړو قدردان یابئ بل وي لرلی غېږ ته دروړو نادان یابئ د پښتونخوا زلمیا تا ترکمنوال لاندې د پښتونخوا زلمیا تا ترکمنوال لاندې پرلا پسې مو تاوان وکړ د تاوان لاندې ځواک بل ووژنو یا مې ځان وژنه وکړه ما خو د دین خاورې او ژبې نه ساتنه وکړه ها د بابر شهیدانو که پرون شهید دی که د لاریون که د زندان دی که څوک نن شهید دی واویا کاله کې مو خپلې ککړۍ ماتې کړې واویا کاله کې مو خپلې ککړۍ ماتې کړې وڅلوېښت کاله کې مونږ دوه امپراتورۍ ماتې کړې نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل وران شوی اوس سوه کاله کې نوي ځلې کابل وران شوی څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل وران شوی اوس سوه کاله کې نوي ځلې کابل وران شوی سړک ښوونځی برېښنا روغتون له استقلال نه قربان لاک غلامان د اکبر خان د تورې او ډال نه قربان نور د عدم تشدد دا لیبرالۍ ورانې کوي ټوپک ته لاس کوي د دښمن دا ککړۍ ورانې کوي لاندې پرلا پسې مو تاوان وکړ د تاوان لاندې ما که بل ووژلو یا مو ځان وژنه وکړه مونږ خو د دین خاورې او ژبې نه ساتنه وکړه ها د بابر شهیدانو که پرون شهید دی که د لاریون که د زندان دی که څوک اوس سوه کاله کې نوي ځلې کابل وران شوی سړک ښوونځی برېښنا روغتون له استقلال نه قربان لاک غلامان د اکبر خان د تورې او ډال نه قربان نور د عدم تشدد دا لیبرالۍ وړاندې کوي ټوپک ته لاس کوي د دښمن دا ککړۍ وړاندې کوي ټوپک ته لاس کوي تپېږي یوه بلاوې درته دوشه یوه بلاوې درته دوشه د میږتون په کور دې شپه شه زاړه زخمونه دې تازه شه غزنه اسپه دې رنده شه څومره په تېښته دي خپل مرګ ته رسوي څومره په تېښته دې خپل مرګ ته رسوي غم که د لوی وي که د وړکي غم که د لوی وي که د وړکي هېواده غم به د ما زور کي ما به په خپل سر باندې موړ کي رامداد دې دا ولې خدای جوړ کي که دوباره په دې جنګ ورته شي که دوباره په دې جنګ ورته شي جماعت دلای پل دې سکر وي جماعت دلای پل دې سکر وي تخت کابل خار پېښور وي ترڅنګ د ستر خوشحال شاعر وي سیدان ناصر د سر لښکر وي تر اصفهانه به بیا وکړو مزلونه تر اصفهانه به بیا وکړو مزلونه ډېره ډېره مننه